د بلوچ یکجهتی کمیټه له شاوخوا دوه غونۍ روان احتجاجي پلتونه نن د جمعې په ورځ ختم کړل سوي. کمیټه د مشرتابه په وینا حکومت د دوی غوښتنې منلي او دوی احتجاجي پلتونه ختم کړي دي. حکومت سره زموږ خبرې اترې کامیاب سوي په ټول بلوچستان کې چې زموږ څومره هم احتجاجي پلتونه دي دا ختموو. د ګوادر چې کوم پلت وو هغه ختم کړی سوي. شاوخوا دوی میاشتې وړاندې بلوچ یکجهتی کمیټه اعلان کړی و چې د 2024 کال د جولای پر 28مه به د بلوچستان په ساحلي ښار ګوادر کې د بلوچ راجمچی په نامه بلوچ خامی غونډه کوي. وایي تر غونډه یوه ورځ وړاندې پر 28مه جولای د بلوچستان له بېلابېلو سیمو او د سیند له کراچۍ ښار څخه بلوچ فعالان د ګوادر لوري ته د قافلو په شکل کې ورتلل پیل کړي وو چې ځای په ځای ورته امنیتي ځواکونو لارې بندې کړي وي. کمیټې تورونه پوری کړې دي. د احتجاجونو پر وخت د پولیسو او اف سی په ډزو او اخو ډب کې د دوی درې فعالان وژل سوي، تر شل زیات ټپي سوي، سلګونه فعالان نیول سوي، پر ضد یې مقدمه درج سوي. په ګوادر، نوشکي او ځینو نورو سیمو کې حکومت د دوی د احتجاج ناکامه کولو په موخه انټرنیټ او موبایل شبکې هم بندې کړې دي. د پاکستان پوځ پر 28 جولای په خپاره کړې یو بیان کې دعوه کړې وه چې په ګوادر کې د احتجاج کوونکو په تشدد کې د اف سی یو عسکر وژل سوی او شپاړس عسکر ټپي سوي وو. بلوچ یکجهتی کمیټې ویلي ریاستي چارواکو په ګوادر کې تیره شپه ورسره په لیکلې بڼه معاهده کړې، د دوی غوښتنې منل سوي او د معاهدې په ټولو نقاطو د عمل کولو لپاره کمیټه جوړه کړل سوي. خو وایي که په یوه خبره هم عمل ونه سو نو بلوچ یکجهتی کمیټې به خپله احتجاجي مبارزه جاري وساتي. د بلوچستان حکومت ویاند شاهد رند نن د جمعې په ورځ په کوټه کې په خبري کانفرنس کې وویل د احتجاج کوونکو غوښتنې منل سوي دي، خو هغه د غوښتنو تفصیل ورنه کړ. صورتحال نارملایز هو چکی ہے، درنا وہاں سے ختم ہو چکا ہے. پاک وادر کی حالات عادی شوی، حالتا پرلت ختم شوی. د بلوچستان د وزیرالا للوری لا لومړی ورځ دا لارښوونه شوی وا چې مونږ هر هغه غوښتنه منلو ته تیار یو چې هغه قانوني او د آئین مطابق وي. په ګوادر کې لارې د احتجاج په دویمه درېمه له خلاصې شوې وي او د انټرنیټ د بیا خلاصېدو لپاره مو مرکزی حکومت ته لیکلي هغه به زر تر زره بحال شي. نتورک کی بحالی کے لیے وفاقی حکومت کو لکھ دیا گیا ہے. بلوچ یکجهتی کمیټې ویلي حکومتي پلاوی اوه غوښتنې منلې دي چې د بلوچ یکجهتی کمیټې د نیول سوو او په زور بې درکه کړل سوو فعالانو د خوشي کولو، د مقدمو ختمولو، د وژل سوو او د ژوبلو قضیې د ریاستي ادارو پر ضد نه درج کېدو په صورت کې د قانوني لارې خپلولو، د تاوانونو پوره کولو، پر امن غونډو د طاقت نه کارولو، د کمیټې د غړو نه زورولو او پر ضد یې غیر قانوني مقدمو نه درج کولو، د ګوادر او مکران ټولو لارو پرانستلو او نتورک بحالولو غوښتنې شاملې وي چې حکومت منلې دي. پر 15 اگست د پاکستان د پوځویان لیفټنن جنرال احمد شریف چودري په یو خبري کانفرنس کې بلوچ یکجهتی کمیټې او مشرتابه د ترهګرو ډلو او جرایم پیشو پراکسی بللې وه. خو بلوچ یکجهتی کمیټې د پوځ د ویان تورونو ته په غبرګون کې ویلي وو پراکسی او بهرنی فنډونه اخیستل د بلوچو نه بلکې د پوځ د روایتو برخه ده. پوځ د بلوچ ولس له پر امن مبارزې څخه ویریدلی دی. حفیظ الله ستوري، شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.